امروز آمدیم به یک فارم، جایی که در آنجا حیوانات نگهداری میشه و از زندگی اقتصادی مردم از این رو نیز پیش میره. په کلي او په فارمونو کې فرق ډیر دی، ځکه د کلي تازه هوا او چې کار مال وګرځي هغې باندې مرستې نه راځي. رسن 3 سالگی که تغذیه‌اش و صحیح خوراک داده شده تا 120 کیلو وزن میگیره. ماشاءالله اینجا زیاد بزا است، خیلی شوخ هستن این بزا. گلابی میگن این را باید گوشترار نسل گلابی که هست این سفیدا رو به نسل گلابی در وطن ما میگه، پاکستان هم میاره نسلای گلابی میگه. اینه دیگه هم میبینین. این مالا که از مثل گاو و گوساله وره جنجال نداره، در روز 2 تایم خوراک داده میشه. کار سخت نیست که دیگه دوستای ما اگر بخواه و مثل ما واره میتونه شروع کنن. برای از اون خانمایی که یعنی بیوه هستن، منبع درآمد نداره، برای از اینی مال ما مثال اگر بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده های عزیز، امید است که خوب و صحتمند باشین. امروز آمدیم به یک فارم، جایی که در آنجا حیوانات نگهداری میشه و قرار است ببینیم که آیا از طریق از این فارم زندگی اقتصادی مردم چطور پیش میره و همچنان درباره اهمیت فارم ها بفهمیم و با مسئولین از این فارم صحبت کنیم که چه نوع حیواناتی در اینجا پرورش میشه و چگونگی پرورش حیوانات همچنان بفهمیم. با ما باشین. امروز برنامه ما ویژه از این فارم است که ببینیم می قسمی که یا این سیستم ساخته برای از این حیوانات شما هم میتونین به خود قسم سیستم بسازین. این منطقه قرغه است و شما که در ولایت هستین و در قریاجات هستین شما هم میتونین به گونه استاندارد قسمی که در این فارم حیوانات نگهداری میشه شما هم میتونین قسم نگهداری کنین. قسمی که میبینین در اینجا بخاری هم نلش تیر شده و همچنان سیستم پکه هم داره. ببینیم که در زمستان چه قسم حیوانات باید نگهداری شوه به طریق استانداردش و همچنان در تابستان چه قسم نگهداری باید شوه. پس با ما باشین تا با مسئولین عزیز صحبت کنیم و همچنان درباره از اینکه چطور حفظ صحی از یا شوه، چطور باید صحت حیوانات فکرش بگیریم، آیا واکسین ها وجود داره یا دواها، درباره از این هم صحبت میکنیم. ما این برنامه را همیشه به خاطر شما میسازیم تا به شما یک برنامه هایی باشه که آموزشی باشه و همچنان یک خواهش کوچک که از شما دارم این است که همین چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید. تشکر. وطنان عزیز، هستیم با مسئول از این فارم و با ایشان صحبت می داشته باشیم. مومن صاحب عزیز ما از قبل میشناسیم چون که قبل آمدیم پیشش و همچنان دکتر صاحب که مسئول دکتری یا مسئول بخش صحی حیوانات می باشه. انشالله با او هم صحبت میکنیم که حفظ صحه و نگهداری از این حیوانات چطور می باشه. سلام علیکم مومن صاحب، خوب هستین؟ مصطفی جان خوب هستین؟ بخیر. شکر. خوش آمدین به فارم چوپان. شکر. سلامت باشین. مومن صاحب در اول اگه به بیننده های ما سلامت باشین. سلام به تمام دوستان یوتیوب چینل کاون. اسم عبدالله، مسئول فارم چوپان. مومن صاحب عزیز، اگه به ما بگین که چند سال میشه که این فارم مدیریت میکنین؟ مصطفی جان در حدود چیز کم 1.5 سال میشه که فارم بزداری را ما ایجاد کردیم، به خاطر که هم منفعت بر ما شوه و ضمن ازی
نسل زمین بزداری را میخواهیم که در وطن ما زیاد شود. مومن صاحب فقط در اینجا همین بز نگهداری میشه یا حیوانات دیگه هم هستن؟ مصطفی جان، ما 4-5 نسل بز داریم که این نسل ها که است البته نامای مختلف داره. بازدپالی بز ما قبلا گوسپند هم داشتیم که فعلا گوسپند ها همه‌ایش سودا شده. فیلمرغ داریم از ولایت های مختلف از ولسوالی های مختلف میان خریداری میکنن، از 2 تا الی تا 30 تا و 40 تا میبرن به حساب فارمداری و مالداری. این بزایی را گفتین 5 نسل هستن، از این نسلاش بگوین چه قسم نسل هست؟ یک نسل است که به نام سیستانی یا لندنی میگهش در وطن ما. این نسل ها در سال 2 دفعه چوچه میرن و در ظرف که در 1 سال 2 دفعه چوچه میرن یا 2 چوچه الی 5 چوچه میرن 6 ماه بعد. با چوچه های از یا که هستن در ظرف 6 ماه آماده چوچه آوردن میشه و خوبی از این است که یا چوچه بسیار سریع رشد میکنن. کسایی که به حساب فارمداری بخواین یا به خاطر کاروبار بخواین میتونن که بیان به فارم چوپان از همین بزایی که در نسلش که ما میاریم به خاطر کاروبار و به خاطر که نسلش زیاد شه میشه که از فارم ما خریداری کنن. بزار از کجا میارین؟ یا کس ما از سرحدات میاریم، از البته از سرحد پاکستان و باز مولای ما که از خود پاکستان میایه. این مولایی که از سرحد میایه یا به آب و هوای افغانستان مطابقت داره، سازگار است و یعنی نسبتا مالایی که از پاکستان میان و یک ذره خونخور است. بر از ما در زمستان آمادگی زمستان گرفته بودیم که بخاری مانده بودیم دیگه. فعلا کس هوا حالا میبینین بارندگی است، این مالا داخل طبیله است، هوا گرم باشه یا بیرون از طبیله می باشن. یا شما فقط به خاطر فروش پرورش میدین یا همچنین از گوشت یا از شیرش استفاده البته ایرا گوشتش از یام که است و مثل مالایی که در بازار سودا میشه یا در کمپانی یا در نقاش، این مالا که است واکسینایشان میشه، گوشتش صحی است، خوراکش صحی است. برای گوشت هم میتونن که دوستای ما استفاده کنن، هم گوشتش صحی است و خود مال که است واکسین شدگی است، خوراکش صحی است و شیرش و گوشتش که است باز به مثل بزای وطنی وری بوی نمیده. ما منصب داری فارم بزداری یا فارم حیوانات چند نفر همراه شما یک جای در اینجا کار میکنید؟ البته در این کار که است ما خود ما 3 نفر شریک هستیم. باز در پالی ما که است 5 کارگر دیگه هم هست که کار میکنن. البته خدمت بزار هم میکنن، دکتر داریم که برای مولا مریضی دارن واکسین میکنن برش، به هر حیثیش رسیدگی میشه. بیننده عزیز، همراه مومن صاحب صحبت کردیم. تشکر از معلوماتشون که درباره فارم بر ما گفتن. حالا پیش دکتر صاحب هستیم که درباره حفظ ساحه و همچنان که چطور باید یک نگهداری اصولی از حیوانات شود با یا صحبت میکنیم. سلام علیکم دکتر صاحب، اولتر از همه خود معرفی کنین و بیننده های ما. السلام علیکم، زه بلبل نظری د کارمند فارم چوپان د ساحې په برخه کې. دکتر صاحب که مونږ ته ووایي چې دغه اصولي ساتل د حیواناتو څه رقم اوسي، مونږ مینوال ته که ووایو. اصولي ساتل د مال دا دی چې باید ځای سم وي، اوبو شین پاک وي او خورونه صفا وي. دا اصولي ساتل دي. بچي په هغه اندازه سره مړول چې نه ډېر ماړه شي چې اسهالات ولري. بلار به بیلول پکار دي، تازه لنګ بیلول پکار دي. بچیو ته د 20 ورځو پورې لږ شوده ورکول پکار دي چې اسهالاتو مخه ونیسي. دې ټولو هغه لارې دي چې د مرګ سبب ګرځي او هغې ته چې څوک پاملرنه وکړي هېڅ خبره نشته. خوراکو په باره کې که وغږېږي، وچه ریشخه استعمالو، کای سفید استعمالو، سبوس یعنې کنجاړه دانه چې ورته وایي دا استعمالو، عین د کلسیم پروټین او منرالو پورې. دا موږ بغیر د هغې نه کومې طبیعي دغه چې دي طریقې د طبیعي نه بغیر د سنتي هغه طریقې هم کوو کورنۍ، یعنې هغه هم ډېرې مفید. او د دوی واکسینو په باره کې مونږ ته ووایي چې کال کې څو ځلې دوی واکسینېږي او نور دوا په باره مثلا که مریض شي ورته څه رقم مخنیوی کوي د مریضینو؟ اول د اوله خو دلته د موسمي واکسین دی چې په 3 میاشتو کې یو واکسین کیږي،
یعنی 3 میاشتو کې هغه ضرور دي چې کم مرض راځي. موسمي دا 4 واکسینه دي. بغیر د موسمي نه نور هغه مرضونه دي چې بې موسمه راتلی شي، لکه پی پی آر شو، دا پاسټرلوز ورته وایي، د دې سږو خونریزي، دا بې موسمه دي. نو د هغې دپاره بیا خپل واکسین دی باید په 3 میاشتو کې دا 2 ځلې تطبیق شي سر په سر باندې. ډاکټر صاحب ژمي کې او اوړي کې د دوی ساتلو لپاره کوم فرق شته؟ مثلا موږ ګورو دلته چې تاسو بخارۍ هم کېنولې ده او هلته پکه هم شته. که دل موږ ته معلومات راکړي د مینوالو ته چې څه رقم د دې سیستم؟ ولې نه فرق ډېر دی. د ژمي د خوراک او د اوړي د خوراک د دې ډېر فرقونه دي. خو اصلي فرق یې دا دی چې د یخنۍ کې بیا موږ ژمي کې د بخارۍ لګوو، په اوړي کې بیا خپل د پکې سیسټمونه دي چې هغه دی تاسو وینئ. دی اوړي کې باید طبیله یخی او په ژمي کې باید ګرمی، او خوراک هم همدې رقم باندې چې ګرم خوراک ژمي کې ورکو او یخ خوراک موږ په اوړي کې ورکو. بیننده‌های عزیز، قسمی که میفهمیم در اینجا خب ماشاءالله خوب است، فرم هر چیز با طریق استاندارد است، اما در ولایت در بعضی از قریه ها است که نگهداری از حیوانات و اصولی نمیشه. تاسو خبره وینا او هغه خلکو ته چي ده چې ولایاتو کې دي او خپل په کورو کې د حیوانات ساتي، چې د هغوی څه رقم اصولي وساتي د خپل حیوانات؟ په کلي او په فارمونو کې فرق ډېر دی، ځکه د کلي تازه هوا او چې کار مال وګرځي هغې باندې مرستې نه راځي. طاقت د کمزورۍ او د مرستې هغې بې لري. او یو د فارم مال دی، دا خو داسې مال دی چې دا ځای په ځای ولاړ دی، دا د اوبو نه معیاري مرستې زره پیدا کوي، که ډېرې یخې ورته ورکړي. هم په ګرمۍ کې مشکل لري، په فارم کې هم دغه کې، خو دومره نه. باید کوشش خپل سړی وکړي، خو د دې نه د اطراف ژوند چې د مال لپاره دی دا ډېر مفید او ډېر ښه دی. خو ځکه ګرځېدل آزاده هوا هغې باندې مرضونه دومره دغه نه کوي. او دلته چې باید واکسین هم وشي ټیم په ټیم باندې، او کلي کې بیا دومره واکسین ته ضرورت نشته. ډاکټر صاحب، په کلو کې د خلک چې ده دومره ډېر داسې علمي بحث کې دومره معلومات نه لري، هغوی څه رقم پوه شي چې د خپل د دوی حیوان چې ده مریض شوی ده؟ او زه به دومره وطنوالو ته ووایم، هر مال چې په مریضېږي، یعنې ساري کې که مازدیګري کې، چې دلته تا کومه ګیا اچول هغې ته هر مال اول راځي، چې کم اخر پاتې شي د هغې دا بڼه که داسې زیږېږي راځي، خو د ټولو نه به وروسته راشي. خو چې سبا ته یې وګورې هغه بغلې ولاړی، خوراک به نه کوي. په همدې کې د خوراک نه وروسته دا اسهالات شروع کوي، او د اسهالات نه وروسته دا یعنې د خپو نه ولیږي. ټولو وطنوالو ته دا خواست دی، باید چې څنګه خوراک مال پرېښودو، د دې ډاکټر سره مشوره وشي نږدې چې په هغه علاقه کې هر ډاکټر وي، او د دې غم د مخکې نه وشي، نو دا به ښه خبره. ډېره مننه ډاکټر صاحب چې موږ ته وخت راکړه، او دغه ستاسو آخري پیغام خلکو ته چې ډېر شوق لري چې داسې حیوانات وساتي، او هغه خلک چې مالداره دي هغوی ته آخري پیغام ستاسو څه شی دی؟ آخري پیغام زما ټولو ته دا دی، باید هر څوک چې شوق لري یا وغواړي چې زموږ کاروبار زیات شي او مخ په وړاندې لاړ شي، کولی شي چې فارم چوپان ته راشي او خپل مالونه په مناسبه بیه، نه بازار نه په مناسبه طبیعي خوراکونه او واکسینونه ټول بیا شوي، باید هر کس خپله خریداري وکړي او خپل کاروبار انشاءالله په 2 کالو کې به د دې کاروبار ډېر جیګ روان وي او مخ په وړاندې به خوشحاله وي. دغه زما ټولو ته دا خواست دی. ډېره مننه. انشاءالله د مومن صاحب سره نور خبرې هم کوو، موږ سره پاتې شئ. ډاکټر صاحب خبرې تاسو واورېدلې او د هغوی پیغام هم تاسو واورېده. که غواړئ چې صحیح د خپل حیواناتو نه صحیح ساتنه وکړئ، د ډاکټر صاحب خبرو ته او نصیحتو ته غوږ ونیسئ. او اوس هم چې نن یاستو مومن صاحب سره. مومن صاحب څنګه د کاروبار؟ شکر الحمدلله مصطفی جان، کاروبار خو اینه چې اوس د ژمي سیزن ختم شو، اوس سرلی ده د خیره سره، نو شکر الحمدلله موږ خپل کار نه ډېر خوشحاله یو. دوستانو د مختلف ولایتونو او ولسوالیانو راځي، مالونه اخلي، مالدارۍ ته وړي کاروبار لپاره. تاسو موږ ته وویل چې 15 رقم وزې لري،
هغوی موږ ته ټول کېدای شي وښیي چې کوم بله نسل نوم یې چی مصطفی ده. جان ما برتان میشه مشکل نیست. این همی بز کدام نسل است؟ چه قسم این است؟ شوخ است یا نسلای لندنی که میگه یا نسلای سیستانی است. لندنی از بله. لندن آمده یعنی اول؟ نه نسلش که است به نام سیستانی یا لندنی آره میگن. یا دیگه کدیا بابای ما سازگار است تا بال 1 ساله نشده بزغاله است برای نسل است نر است. و دیگه میشه که دیگه بدم. این بز بسیار قدش ماشاءالله دیگه بسیار دراز است. این بز از کدام این نسل بزم است؟ که میبینین این بز پاکستانی است برای نسل است دیگه. یا بسیار آرام است مثل مالای وطنی وارد شوخ نیست. این چند ساله می سنش 2 ساله است. چشمش میبینین یک رنگ مقبول داره. چشمش میبینین ماشاءالله سفید است. چشم بله. سفید است. این کس البته برای نسلگیری است که یکم تو نسلگیری زیاد شده. این ماشاءالله بسیار کلان است. بله نه این خود کلان شده. بله این خورده است از اینکه کلانترش آمد تو را میشه که ما بیاریم ببینیم. بیارین. این هر دو از یک نسل است. نسلشان چی گفت؟ این نسل دیگه چیز است. خون این کدام نسل است؟ مصطفی جان اینی کس یام بز نر است برای نسلگیری کس نر میگیش کس تکه میگیش. تکه. بله برای نسلگیری است که ما از این بزا نسل میگیریم. این یا کس فعلا سن از 2 ساله است. 2 ساله است کلان. بله. دیگه هم کلان میشه. دیگه هم وزن میگیره در سن 3 سالگی که تغذیه و صحیح خوراک داده شده تا 120 کیلو وزن میگیره. 100. فعلا چند کیلو به شما معلوم است؟ فعلا ان شاء الله 90 95 کیلو وزن داره. بله. دیگه نسلا را میشه که نسلای گلابی را بریم ببینیم. گلابی. وطندارای عزیز با ما باشین نسلای گلابی رو ببینیم. بسیار یک نام جالب هم است. ببینیم رنگش گلابی است. چرا ایره گلابی میگن؟ از مومن صاحب پرسان میکنیم. مومن صاحب برای بیننده های عزیز نسل گلابی بزار هم نشان بدیم. ماشاءالله اینجا زیاد بزار است. خیلی شوخ هستن این بزار. بیننده های عزیز مومن صاحب بر ما بزایی را نشان میده که به نام گلابی است. امین هستن مومن صاحب بگه درباره از یا بگید. مصطفی جان اینی که از نسل گلابی میگیش که یا یک ذره بسیار تو گفتی اون تا چرک شده. گوشای یا چقدر؟ 2 گوش از این که است بیشتر از 1 متر است و این نسل ها را که است. ایره چرا گلابی میگن؟ ایره باید گوش دراز نسل گلابی که است این سفیدا را به نسل گلابی در وطن ما میگه. پاکستان هم میاره نسلای گلابی میگه. یعنی دیگه‌ش هم میبینین. یا از کجا از کجا آوردین؟ پاکستانی است از پاکستان یا میان دیگه. دوستای ما اگر بخواین مال بخرن مالداری کنن. مالداری که از یک کار باری است که یعنی پیامبرای ما این شما کرده. بله. یک روزی حلال میتونن کسی پیدا کنن و زمینه کار میشه که برای خود برای در کنار خود برای یک چند فامیل دیگه هم کاروبار بسازن و میتونن که از بسیار پیسه کم یک فارم جور کنن مالداری کنن. از 2 دانه و 3 دانه شروع کنن. میشه که در سال آینده به یک فارم کلان تبدیل شود. مومن صاحب اگر درباره ازی بر ما بگین قیمت های از یا چطور است؟ هر نسل قیمت هایش یک چیز است یا هر کدامش فرق مصطفی جان این نسل‌های گلابی که است البته ما از اون که میاریم در خود پاکستان ارزان است و در اینجا از درا سرش مصرف میاد. دیگه اینیا که هستن مصطفی جان در وطن ما قیمتایشان به خانه 25 الی 28 هزار ماهی را به فروش میرسانیم. و دیگه که نشان دادین میبینین ماشاءالله اشاره سعی کنین بنده های عزیز گوشایش نه ویخی دیگه نام خدا هر 2 گوشش که هست تقریبا 1 متر میایه دیگه. چیز کم 1 متر میایه. بالا 1 بلستش کنم بینده های عزیز که چند بلست میایه. 1 بلست 2 بلست و بلستای ما کلان است کمی ماشاءالله دیگه 25 سانتی یعنی نیم متر کشه و هر 2 گوشش 1 متر و از حساب سرش حساب کنی بالا 1 متر میایه. بله. دیگه دیگه نسلای مکچینی داریم. مکچینیش کدام است؟ امی نسلای رنگای دیگه کسی در نسل مکچینی میگن. خال که است. بله اینا در وطن ما شما که باش یا شوخ است میره دیگه. مکچینی هم این است. این نسلای سایوال میگن. نسلای سایوال هم است دیگه. یا کسان یک ذره خونخور است خو
نگهداشت از این کس کسایی که بلد باشه مشکل نداره نگاهش میکنن. و عایدات شما چطور است مومن صاحب؟ اگر از مردم معاش درآمدش پرسان نکنین خیر شما بگین. نه شکر الحمدلله از کار خود راضی هستیم. بخو نو شروع سال است بخیر. ما کوشش ما می است اگر مفاد کم بگیریم خدمت به وطن شود که در وطن ما مالداری در سالهای قبل کم بود. کوشش میکنیم که جوانایی که در ملک‌های بیگانه و مثل ترکیه و ایران میرن در ملک بیگانه مزدوری میکنن کار میکنن، در وطن خود ما میشه که از می بزا بگیرن به خود زمینه درآمد برشان میشه که یعنی یک بز بگیره، یک بز اگر دو چوچه بیاره و دو چوچهش فایده است، اگر 3 تا بیاره 3 تا فایده است، اگر 4 تا بیاره 4 تا دیگه. زامت خدا داره خو هیچ کار نیست که بی زامت باشه دیگه. جوانایی که زمینه کار برشان میگه نیست میشه که به فارم چوپان بیان. فارم چوپان در منطقه شهر کابل منطقه قرغه قرار داره. عقب قبرستانی خوجه جمع. شماره تماس ما است 0781 777 776. دیگه شماره ما است 0706 777 776. هر وقت که دوستای ما مال ضرورت داشته باشه، معلومات ضرورت داشته باشه، ما در خدمتشون. مصطفی جان، ما در اوایل چون تجربه نداشتیم در حساب مالداری دیگه کار سخت نیست که دیگه دوستای ما اگر بخواه و مثل ما واره میتونه که شروع کنن. ما تصمیم گرفتیم که دیگه کاروبار نیست بیا مالداری کنیم. از تعداد 10 15 دانه بز آوردیم. فکر کنین از یعنی کمتر از 2 لک ما سرمایه گذاری سر مال کردیم که اینال با وجود یعنی تقریبا 2.5 دانه مال در فارم داریم با سرمایه گذاری سرش کردیم و مالا را به اینجا رساندیم و به مردم عرضه کردیم. باز در پالی از این کس یا در اول کس تجربه کسی نداشته باشه برش سخت تمام میشه. ما خوبیش زمین بود که این مالا کس و مثل گاو و گوساله و جنجال نداره. در روز 2 تایم خوراک داده میشه. بیشتر دکتر ما گفت که منظم باید جای از یا پاک باشه و خورش پاک باشه او خورش پاک باشه دیگه مشکل نداره. دیگه در اول که بود یعنی برای ما سختی خود داشت، اما شکر الحمدلله حالا دیش وارد شدیم میفهمیم مال مریض باشه سر مریضیش میفهمیم. سر هم گپا یعنی ذهن ما روشن است. این طبیعی است که هر وقت ما یک کار را شروع میکنیم بینده عزیز حتما مشکلات خود داره. مومن صاحب عزیز، اینکه کار را شروع کردین شما خودتان و با این مشکلات شما پیش شدین، پیامتون به او کسایی چی است که تصمیم داره یک کار یا یک کاروبار شخصی به خود شروع کنه ولی دل نمیکنن، پیامتون به او کسا چی است؟ دوستای ما که والا اکثر دوستای ما که میان تصمیم میگیرن، شکر الحمدلله ما از کار خود بسیار خوب هستیم که همون جوانایی را که ما تشویق میکنیم اندایی کسایی که دل نادل است یعنی که دلزنی میکنه جوانا یا ما کسای دیگه که از فارم ما که از جای مشخص است تو نیست که ما خدا نکرده سر نفر مال سودا میکنیم از گردن خود خلاص میکنیم. مال هم میتیمش اونم میبرن مالی است که همه چیز صحیحی است دیگه. دل نادل نباشن، تصمیم خدا بگیرن، از پیسه کم میتونن کاروبار برای خود شروع کنن. زمینه کار برشان میشه که برابر شوه. یعنی فعلا در وطن ما در عرضه که از کاروبار کم است خود به مالداری که است تاوان نداره. توجه دول کس یعنی کم جنجال می داشته باشه انشاءالله که آموخته شوند در همه چیزش رسیدگی شوه هیچ مشکل نداره. مومن صاحب قسمی که میفهمیم بعضی مردم هستن خصوصا کسانی که زنایی که بیوه هستن اونا و
زیاد کارها پیش میرن و وقت سرمایه ندارن که به خود یک کار شروع کنن مثل که شما شروع کنین و علاقه به این دارن که مثلا حیوانات نگاه کنن یا یک تا دو تا بز نگاه کنن. های شما کدام پلانی دارین که مثلا یک دو تا حیوان خود به اقسام مردم بتین یا دو تا بز بتین که وا براتون به شراکت بزرگ کنه و فایده بین یکدیگر باشه؟ مصطفی جان، به او خانمایی که بیوه است یا بیوزایت است، البته از ما مال بردن و ما مال را که از دیگران مفاد میگیریم. بر از او کسایی که خانما میخواه کاروبار کنن، خوبیش ای است که اینی به مثل گاو و گوساله واره سختی نداره. یک خانم میتونه به مثل یک مرد واره هم ای بزار نگاه کنن، هیچ کدام سختی نداره و کارش سخت نیست که و تو بگن که ما این کار میتونیم. یعنی دیگه ما بر از او خانمایی که یعنی بیوه هستن، منبع درآمد نداره، بر از او اینی مال ما مثال اگر یک کدام قیمتی که جا میرسه از اون مفاد نمیگیریم. قیمتی که ما او را خریدیم بر از اون خانمای ایره برزه میکنیم، مفاد مطلقا ازش نمیگیریم، برشان میتیم که بر از او یک منبع درآمد شود و مفاد بگیره، بر ما دعا کنن. مومند صاحب عزیز، تشکر که به ما وقت دادین. انشالله که در کارتان برکت باشه و فارم چوپان یا فارم خودتان بسیار زیاد دیگه پیشرفت کنید. تشکر. زنده و سلامت باشین مصطفی جان. بله. بینده های عزیز، امروز آمده بودیم به فارم چوپان و با شما یک برنامه ساختیم که دیدین مومند صاحب کل معلومات درباره از این فارم گفت و تشکر از دکتر صاحب همچنان که درباره حفظ صحه و چه قسم نگهداری کنیم و همچنان واکسینایشان چه قسم تزریق کنیم درباره کل از اون معلومات داد. با ما باشین و برنامه های ما رو تعقیب کنین. ما برنامه هایی براتون میسازیم که به تک تک فرد از این وطن ارزش داشته باشه. و در آخر باز هم ازتان یک خواهش میکنم سابسکرایب چینل ما را فراموش نکنین. تشکر از اینکه تا به حال همراه ما بودید.